سلام بشي ګران کتونکو پاکستان سپر لیگ وومن ایڈیشن کې نن د پېښور زلمی او د لاهور قلندرز ترمنځ میچ دی او دا میچ ډېر زیات اهم دی د پلی آف مرحلې لپاره کومنګو ګورو په پوینټ ټیبل کې په ټاپ باندې دا ملتان سلطان دی په دویم نمبر باندې لاهور قلندرز دی او په دریم نمبر باندې دا پېښور زلمی دی خو زلمو دا په کار دی چې دا میچ د یو په یو ښه مارجن سره وګټي خو مونږ د زلمو خبره وکړو نو د هغو دوه اهم لوبغاړي تللي دي رادرفورډ دی کوم چې د یو دریم ټاپ سکورر و د شان د لیونسټین دی هغه هم نشته په بیټنګ کې خو دا دومره ښه نه و خو البته بالنګ چې کوم و نو هغه خوجی کو مونږ اوورال خبره وکړو د زلمو او د لاهور قلندرز نو دیو څورلس ځله مخامخ شوي دي شپږ میچونه دا لاهور قلندرز ګټلي دي او اته میچونه دا زلمو ګټلي دي خو کو بیا مونږ د 2020 نه د اوسه پورې خبره وکړو اخرنۍ چې کوم پنځه میچونه شوي دي نو هغه کې پنځه میچونه شوي دي او پنځه وانه ټوټل دا لاهور قلندرز په خپل نوم کړی دی لاهور قلندرز په نننی میچ کې با انحصار دیو په فخر زمان باندې ځکه چې هغه ټاپ سکورر دی او 521 رنزونه یې کړی دي او نهه میچونه لوبولی دي او دوی ته صرف 34 رنزونه پکار دي دا به بیا د پی ایس ایل د ټول نه ټاپ سکورر شي د بابر اعظم دغه ریکارډ به بیا دا په خپل نوم باندې کی چې دغه رنزونه وکړي نو نور سره هم پلیئرز شته لکه مونږ وکوایو کامران غلام چا چې 209 رنزونه کړي دي دغه شانتا هیلبروک دی سره چا چې 206 رنزونه کړي دي د دې سره عبدالله شفیق دی چا چې 180 رنزونه کړي دي محمد حفیظ دی سره چا چې 100 رنزونه کړی دي کو مونږ په بالرانو باندې خبره وکړو نو شاهینشاه افریدی بهترین بالر دی 44 وکټ یې ترلاسه کړی د شانتا زمان خان دی زمان خان هم 44 وکټ ترلاسه کړی دي راشد خان ښه بالر 44 وکټ یې ترلاسه کړی خو راشد خان اوس تللی دی واپس میچ کې بنوي دغه شانتا دیو سره حارث روپ دی چا چې 12 وکټ ترلاسه کړی دي کومنګا د زلمو په بیټسمینانو باندې خبره وکړو دیو سره شعیب ملک دی شعیب ملک چې 344 رنزونه کړی دي صرف نهه میچونه لوبولی دي دې سره سره رادرفورډ دی سره 160 رنزونه کړی دي صرف نهه میچونه لوبولی دي خو هغه اوس نشته دی ځکه چې دا هغه خپل ذاتی څه مسائل دي نو هغه هم نه دغه شانته ورسره حضرت الله زازی 150 رنزونه کړی دي شپږ میچونه لوبولی دي کومنګ په ټاپ بالرانو باندې خبره وکړو نو سلمان ارشاد د اوه میچونه لوبولی دي 12 وکټ یې ترلاسه کړی دي له دې سره سره عثمان قادر اوه میچونه لوبولی دي اته وکټ یې ترلاسه کړی دي وهاب ریاض اته میچونه لوبولی دي او اوه وکټ یې ترلاسه کړی دي محمد عمر دی چا چې 15 میچونه لوبولی دي او څلور لوبغاړي اوټ کړی دي حسین تلت دی ورسره چا چې اوه میچونه لوبولی څلور وکټ یې ترلاسه کړی نو یو ښه میچ دی ښکلی میچ دی خو زلمو له پکار دی چې دیو دا په یو ښه مارجن سره وګټي نو دوی به بیا ګډه ترلاسه کوي دواړو سړونو دا ښه بیټسمینان هم شته او ښه بالران هم شته دی یو ښکلی میچ دی زبردست میچ دی تاسو هم وګورئ او بیا مونږ ته ووایئ چې څوک به ګټي دا میچ زلمی به وګټي که نه لاهور قلندرز به وګټي چې ستاسو کومه رایه ده نو هغه مونږ ته په کمنټس کې راکړئ ډېره زیاته مننه